د البانیا په پایتخت تیرانا ښار کې د ښځو دا غونډه طالبان تر واکمنېدلو وروسته تر ټولو لویه غونډه بلل کیږي چې پکې نږدې یو سرو دیرشو میرمنو ګډون کړی دی. په دې غونډه کې ځینو بهرنیو هیوادونو چارواکو هم ګډون کړی چې د افغانستان د ښځو نجونو د بشري حقونو لپاره د امریکا ځانګړي استازی رینا امیری، د البانیا د بهرنیو چارو وزیر ایګلی حسنی او ځینو نور اروپایي ډیپلوماتان هم پکې شامل دي. رینا امیری البانیا ته تر سفر مخکې د دوشنبه په ورځ د سپتمبر په لسمه په خپل ایکس پاڼې له نړیوالې ټولنې غوښتي و چې تر هغې دې له طالبانو سره اړیکې نه عادي کوي تر څو د ښځو سره طبیعي چلند یې پای ته نه وي رسولی. د البانیا د بهرنیو چارو وزیر وایي نړۍ باید د افغانو میرمنو ملاتړ وکړي. زموږ هیواد د افغان میرمنو زړورتیا، انعطاف او ځواک لپاره تل غږ اوچت کړی دی. د ژوند او ټولنې جوړولو لپاره نړیواله ټولنه باید افغان میرمنو ته اړینې سرچینې، مهارتونه او ملاتړ وکړي، ځکه مساوات یوازې یو خیالي ارمان نه دی بلکې یو مهم حقیقت دی. په دې غونډه کې د ښځو په وړاندې د طالبانو ځپونکي فرمانونه وغندل شول او د لغوه کېدو غوښتنه یې شوې ده. د غونډې ته له ایران، کاناډا، بریتانیا او امریکا څخه د افغان ښځو استازي ورغلي دي. د ګارډین ورسپان د راپور له مخې یو شمېر میرمنو غوښتل چې له افغانستان او پاکستان څخه هم دې غونډې ته ورشي خو مخې نیول شوې ده. په دې غونډه کې یو شمېر ښځو اعتراض هم کړی او وایي نړۍ باید د طالبان له ملاتړ څخه لاس واخلي. تروریست هستند و باید جهان بخصوص از ایالات متحده امریکا درخواست کردیم که اپارتاید جنسیتی را به رسمیت بشناسند. په البانیا کې د ښځو ترمنځ دا غونډه په داسې وخت کې جوړه شوې چې د اګست په 1 د طالبان د عدلي وزارت چارواکو وویل چې د دغې ډلې مشر هیبت الله اخوندزاده د امر بالمعروف او نهی عن المنکر لپاره نوی قانون توشیح کړی دی، خو دا قانون په ملي او نړیواله کچه غندل شوی دی. وحید فیضي، د امریکا غږ.